نو ما وت خپل کاروبار هم دې ته پرې خو دې خپل ځان له چمو کوم مزدوري کوله هغه ما د عوامو خدمت هغه مقور کړی دا زوام چې رسو د عوامو خدمت کوم زموږ سره اختیارات نشته زموږ د وسه پورې پند را نغې موږ د هغه کوم اختیارات چې دی یاد کړیو هغه کې زما په خیال اپ زیرو باندې زبدا خدمت کوم کوشپد او کورز دا زبدا هر سړي خدمت کوم او ان شاء الله زوته د وسنه د ټي وي په دې ششمان د خبره کوم چې تاسو سم مسایلی ان شاء الله زبدا در نمخ کیما او تاسو برا پسی بسم الله الرحمن الرحیم ګران اوریدونکو کتونکو زمونږ سره د عوامي نېشنل پارټي چې کوم چیرمن دی د پیتاو علاقې ظریف خان جی صاحب او د غوی سره به د غوی په سیاسي میدان باندې غوی چې کوم خدمات دي په خپل کلی کې په خپل علاقې کې په خپل چار پر چل کې په دغه حواله به سره خبرې کوو بل چې کوم غوی بل جاتی الیکشن ګټلې دي او په دغه حواله به سره خبرې ترې کوو نو راځي چې تاسو ملاقات د ظریف خان لاله سره د ملکن ټي وی په شو کو لاله یو جهان مننه ملکن ټي وی ته د وخت ورکړ مہربانی جی ستاسو ډیره شکریہ ادا کوم سلام خو ستاسو دا سی وړ شان په جنگلو د کتونکو تکی خو دله خو مونږ وای چې تاسو د خپل په جنگلو د خپل تعارف تاسو زموږ د کتونکو سره په خپل او کې نو ډیره بهتره بوي سید جی بسم الله الرحمن الرحیم زما خوګو مشرانو کشرانو د درګه عزت مند او ډیر درنو پښتنو زما نوم ظریف خان دی او د درګه د ویلج کونسل د درګه د یونین کونسل کې بیا د یو سی پیتاو چیرمین منتخب شوی یم په ټیکټ باندې د عوامي نېشنل پارټۍ نه پاس شوی یم او زما سره خلکو په نېشنل پارټۍ کې ډېر غټ مدد کړی دی ډېر امداد را سره کړی دی او ما ته زره پارټۍ ډېره شکریا ادا کوم چې مالې د خپلې پارټۍ ټیکټ را کړی دی په ما باندې اعتماد کړی دی او ان شاء الله تعالی په هغه کې خدای پاک خیر واچو او زما سره مرګرو مطلب دا ډېر ښه هیلپ وکړو د پیتاو خټکو شاه معیارو مسلم آباد راحت آباد دا ټول سونه دي دې زما سره ډېر غټ هیلپ وکړو هغه هیلپ مان دې زه الله پاک په پاټه کې اول نمبر راوستم او الله پاک چیرمین جوړ کړم دغه علاقې او زما د پاره جدا پکار دي چې کم د اولس کم ذمہواری وا هغه خو خپل ذمہواری هغه سر ته ورسولا سما په سر وس ډېر غټي ذمہواری پرتی دي هغه ذمہواری جی د هر قسم خدمت په دغه باندې دي چې زه خدمت وکړم لالا دار تو آئی جی چی تاسو د سیاست آغاز هم د کله نه کړو مطلب سیاسي میدان ته د کله نه راغلی او شروعات هم د کله نه کړو ایر جی خسوال تاسو کو سیاسي میدان ته خو جیزو په 2010 کې راغلی او ما کله چې د مشرف سے دورو نو د بلیاتی الیکشن وروته په هغه کې مونږ برخه واغستا نو د طیبه جی سیب د پاره ما منډه کړل واله هغه الله پاک ناظم کو هغې نه بعد بیا زه په خپله الیکشن کې ته په 2015 کې ودرېدم 2015 کې ما الیکشن وګټو لکه شمشیر علی جی صاحب چې کوم دی نو هغه ناظم جوړ شو د درګۍ ویلج کونسل نه زه وایس چیرمین جوړ شو هغه د 2015 نه تقریبا د 2018 پورې 2019 پورې هغه دغه وچلېدو هغې کې الحمدلله زما په کردارو باندې به څوک دو نه وایي چې یاره لکه د داسې یو غلط کردار کړی دي هغه په ډېرو شکلونو کې خبرې راغلي دي خو الحمدلله مونږ هغې ته اړه صبر کړی دی او دغه نه غواړو غلط کار نه غواړو ښه خبرې هم د زړه نه روزي کوشش مې دا دی چې په هر لحاظ باندې که په هر موقع باندې چې زه خلکو ته ځان ورسوم که د شپې په 2 بجې که په 1 بجې که د ورځې نو ما ورته خپل کاروبار هم دې ته پرېښود دی خپل ځان له چې مو کوم مزدوري کوله هغه ما د عوامو خدمت ته هغه مقور کړې ده نو زه وایم چې یاره زه د عوامو خدمت وکړم اوس په 2022 کې چې کوم الیکشن راغی په دې کې مالا عوامي نېشنل پارټۍ ټیکټ راکو او هغه الله پاک کامیاب کړو خدای پاک مالا هغه بری راکو او د دې خلکو د مرګرو په وساطت سره نو زه په هغه کې ما وګټله او پاس شوم اوس په خدمت کومه لالا دار تو وایه تاسو خو چونکې د عوامي نېشنل پارټۍ نه چې دې چیرمین راغلې نو تاسو به د عوامو لپاره داسې څه خدمات کوي او دایره تو وایه تاسو په کلی کې چې کمې داسې غټ غټې مسلې دي چې هغه حل کول غواړي نو جی زه خو برته دا ووایم چې زمونږ په کلي کې خو مسلې ډېرې زیاتې دي په دې کې بای داسې کار دی چې دا کار زمونږ د علاقه خاص کر پیتاو د معیارو چې کوم ده نو دا بیا ډېره پاسمنده ده دا د ایم پی ایس په نظر کې هم نه راځي او د ایم این ایس په نظر کې هم نه ده راغلی ځکه چې اوس هم د خټکو شاپ روډ باندې ځي نو هغه دومره خراب دی هرې کوڅې له چې ورځي نو خرابه ده
هر نالې له چورځې نو خراب ده هر ټاس مرمر له چورځې نو غچر په خوانی ټاس مرمر لګې دلې نه کار پکې چا نه دی کړی و زه د حکومت نه یو اپیل کوم چې کوم اختیارات مونږ ته یاد کړی و چې یاره دا د اختیارات دی نو په هغه اختیاراتو کې زما په یقین باندې خو ماته زیرو ښکاري ځکه چې اختیارات نشته هر یو کار کېږي که زه یو کالتوس ډک کړم او په هغې کې چرې نه وي یا په هغې کې مړدکۍ نه وي نو هغه به څه وکړي او خو هیڅ هم نشي کولی او خو څوک راغورځولی نشي نو زمونږ سره اختیارات نشته زمونږ د وسه پورې پنډ رانغې مونږ سه هغه کوم اختیارات چې دوی یاد کړي وو هغې کې زما په خیال اپ زیرو باندې دي نو زه د حکومت نه او د دې صوبایي حکومت نه هم دا غواړم خپل وزیر اعلی صاحب نه هم دا دغه امید لرم او تمه ته ساتم چې بای په دې اختیاراتو باندې زمونږ غور وکړي او د اختیارات زمونږ په ځای کې چې مونږ د عوامو خدمت وکړو خلک زمونږ ډیر په انتظار دی د خدمات چې څه خبره ده زموږ د لاسو پښو خو چې څه دي زموږ د ګاډي څه دي نو هغې له مونږ ځان رسوو خو اختیارات په پیسو باندې کېږي او اختیارات په تاڼه کې په ایجوکیشن کې په هر ډپارټمنټ کې چې زموږ سره اختیارات یې نو موږ یو زیات له ورکړی شو بغیر اختیاراتو نه خو زه یو ځای علم نشم ورتلی نو دغه خبره ده زه حکومت ته اپیل کوم چې زموږ د اختیارات چې څه ویلي چې د هغې نه یو په ډبل سیوا کړي زه دا غواړم داسې اختیارات نه غواړو چې مطلب دا دی بھائی دا خو زه یو عام سړی وم صرف منتخب شوی یم چې کوم ځای له ورځم نو مطلب دا دی زما خبره هغه شانتي زور پکې نشته دی چې څنګه هغه اختیارات تاسو یاد کړي وو تاسو اختیارات راکړئ چې څنګه په خبره کې پاور پیدا شي چې موږ د عوامو خدمات وو او دا خدمات د چا دي دا د ټول پاکستان دي د ټولو عوامو دي په دې من ټول پاکستان ته مطلب دا دی ترقی میلاوي للا دار تو آیا تاسو دا خبر هم ذکر کړل تاسو دا خبر هم وکړل چې یارا په تیر بلدیاتی کې هم مونږه برخه اغستې و پای کې هم مونږه وایس چیرمین راغلی تر دا وسه پورې تاسو په خپل پیتاو کې داسې ترقی یافته کارونه کړي دي خپل ټینې ورکې چې کوم تاسو تیر بلدیاتی الیکشن شوی و پای کې خو تاسو سره اختیارات به هم امید مې چې کاپی وو زه په هغه وخت کې په درګې کې وم شمشیر علي ناظم او زه سره وایس چیرمین وم په وایس چیرمین کې جی مونږه دا جنازګاه کې مونږ سره تقریبا 26 لک روپے مونږ دې کې ورکړې وې درګې دا غړه جنازګاه چې جوړه شو دې کې مونږه کردار ادا کړی او باقي ول مونږ چندې کړې وې هغه جنازګاه دا چې جوړه شو چې لکه ته یو درګې ټول کلی لکه پوزه په جوړه شو دا پوزه په بدن کې دا چې یو شی دی چې په ټول بدن خپل بدني خو چې پوزه پکې نه نو لکه سړی په ډیر بدرنګ کاری نه ځنګ پکې دي کې جنازګاه نه و نو هغه جنازګاه شکر دې مونږ ته 40 کسانو کمیټي جوړه کړه او اول مونږ خپل پند ایشو کو او هغه خپل پند چې کم دی نو پاغي من کار روان شو بیا پاغي کې زموږ سره پیر مصور پاغي کې ډیر مرسته وکړه موږ له پاغي هم پند را کول هغه جنازګاه لا پاک جوړ کړه دا غي نه بعد برتزو هم جی چې تقریبا س 1 crore به غالبا زموږ پاغا ټینې ورکې راغلی وي پاغي کې مونږ هغه ټولی په درګې کې لګولې دي او زیاتې په نالو او د خلکو په کوسو باندې او په داسې کلوټو باندې په دې من مونږ لګولې وي او زما په یقین باندې چې ځوان په درګې کې به داسې ډېر کم کوس کار پاتې شوي چې هغه به پاتې کړي نور همدغه ټول مونږ سره ته الحمدلله رسولی دي او مونږ په هغې کې لکه ښه په ایمانداری کار کړی دی لکه د 1 روپۍ څه کمیشن څوک دا نشي ویلي چې بیدي پکې اخیستې دي یا پکې مونږ سر هغې دغه لرله مونږ خپلې پیسې ورسره هم لګولې دي خپله منډه کړه لنګوالې ده خو لکه د درګې د کلي کار هم ټول سر ته رسولی دي غټ غټ کارونه پکې پاتې دي جی دا یو د تختو دا پل پاتې دی د درګې هسپتال تر ته پکې راځي یو زمونږ جی دا کم د لسن جی صاحب د کور خواته چې یو غټ پول دی نو هغه زمونږ د وسه نه ده او نه زمونږ د پنډ د پیسو باندې هغه کېدو پاتې دي انشاءالله خدای پاک مخه راوسته نو هغه به هم جوړ کلی کله یي نو مطلب دا دی د هغې سره نوې نوې آبادي کېږي او په هغې کې نوې نوې کلی جوړېږي او زمونږ خو دا سوچ دی چې په کم ځای کې مطلب دا دی د بجلی دا ستنې دي هغه داسې کمې کوزې دي چاته مونږ چې یاره هم برابر کړې او خلکو تن د بجلی دغه ورکړي چې یاره بجلی چاته لرې ده یا په تارونو کې په کچو تارونو کې تلې ده مونږ چې یاره هم د هغې سیټپ مونږ برابر کړې هم وکړې بلې چې د اوبو مسله ده زیاته په خټکو شا کې په دغه علاقه کې د اوبو مسله ده او زیاته بجلی نه او کله کله هغه موټرې خرابې نو دغه اوبو مسله هم داسې ده چې مونږ یې د دې سره دویم داسې یو سکیم جوړ کړی چې دغه خلکو ته د اوبو دا تکلیف ختم شي نو بهرحال کارونه خو په هغې کې ډېر دي د لارې کوسین د هغې ټولې خرابې دي نالین ټولې خرابې دي
نو پاګه چې کله پن راګه خیری نو هغه به هغه وخت په فیصله کې خیر سره لاله تاسو چې دی تاسو د ویلج کونسل نه با د جنرال سیټ تلزولس کسان ولاړو الله پاک پکې پتا سو باندې رحم وکړو تاسو چې دی د جنرال سیټ چې دی لړاو کو او هغه تاسو الله پاک چې دی چرمن را وستلی نو تاسو به د خپل کلی د خلک تاسو ګوري ملکن ټی په شمنه خپل کلی د پاره به د سې خدمات کوي او اخري پیغام تاسو د خپل کلی ویلج کونسل عوام ته سور کوي زبا جی دا ہوا مکنا چھے زو خپل کلیوالو تا دا پیغام ورکو ما چھے یولس کسان منگا دا پیتاو ویلچ کونسل نو ولارو او باغی که اللہ پاک مالا کامیابی راک للا نو دا دین مخ که دا ما خدمات دا سی ہو کم چھے پا 2015 که منگ کم الیکشن کرے ہو زما پا یقین مانی چھے زما خدمات پا دا خلکو خوخیدلو نو پا آغی خوخیدو پا وجہ مانی زما سر آغ مینا برقرار وساتلا او بیا مطلب داری چې مالې اوټ راکو او زه په خو اکثریت باندې لکه پاس کړم او مالې زما سره لکه ډیره همدردی وکړه زور د خلکو ډیره غټه شکریا ادا کوم بل خبره دادا کو هغه د درګې د کلی دی کو هغه د پیتاو دی کو د مایارو دی چې زما د کلی او زما د علاقې سره دی نو زه به هر بچی خپل بچی ګڼم هر مشر بخپل مشر ګڼم هر کشر بخپل کشر ګڼم او هر امزولی بخپل رور ګڼم زبا دا خدمات کوما کشپدا او کورز دا زبا دا هر سړی خدمات کوما او ان شاء الله زبا ته وسنه د ټي وي به دي ششمه دا خبره کوما چې تاسو سم مسایلی ان شاء الله زبا در نمخ کیما او تاسو برا پسې او زبا د خدمت په ځای ورزما او تاسو د پاره بجنګیګم تاسو د پاره به خدمت کوم کو هر نمونه خبره راتلانه زپای کې با تاسو مرګتیا کوم او زو تاسو پتلو کې بیا ډیر زیات شکریا ادا کوما ډیر مهرباني او ډیر شکریا جی یو جهان من اجی صاحب ملکن ٹی وی تا دا وقت ورکولو گران اوریدن کو کتن کو دا او حاجی ظریف خان لالا چې دا پیتاو درگی کلی چې دی وس چرمین منتخب شوی دی او امید لرم چې دا پروگرام بس تاسو ډیر زیات خوښ شوی او وی چې دی د خپل کلی حوالی سره هم خبرې وکړلې بلیاتی لیشن حوالی سره هم خبرې وکړلې گران اوریدن کو تن کو خپل رابطه خان لور کی اجازه ظریف خان لالا سره د لپام